بسم الله الرحمن الرحیم ز دم گړی په سویډن د مالمو په خار کې د سویډن د مالمو په خار کې د افغانانو اریانا اتحادیه چې څل پاسه دوله سیزه کیږي چې په سویډن کې فرهنګي فعالیتونه لري نن مرګری دوستان سره ټول راغون شوې دي او غواړو چې یو بندار جوړ کړو په دې بندار کې دوستانو هیله ده دوستانو غوښتنه کړې ده چې موږ غواړو یو پسه البته هغه روغ پسه چې هغه هم ما څخه هیله کړې ده چې ته یې په خپل لاس موږ ته پوخ کړه او تر څنګ به یې درته وښیو چې یو پسه روغ پسه څنګه پخیږي د هغه به هم تاسو ته معلومات درکړو نو دوستان منتظر دي زه به لاړ شم هلته پسه به چې کوم ده هغه به لواب او یا همدارنګه خپل مواد چې کوم دي هغه ورته ترتیب کړم برابر یې کړم او ښې به یدم په دیګ باندې بیا به انشاءالله راځي نور بنډار به مخته وړو نو انشاءالله دغه ویډیو که تر پایه وګورئ تاسو به ډېر څه پکې د پسه د پخولو په البته د پسه په اړه باندې به ډېر څه معلومات ترلاسه کړئ پسه ډېر اسانه پخیږي زموږ د ویډیو دغه موخه هدف مو دا ده چې موږ خپل یووالی خپل اتحاد چې کوم دا په خورو ورو افغانانو ته چې په هر هېواد کې دي دغه اتفاق او اتحاد دوی ته وروښي د ویډیو هدف خو موخه مو دا ده چې اتحاد دوی ته وښي مننه دا درویش کیلو ده درویش کیلو په سره چې دیرش کسان ته کفایت کوي او دې ته موږ تقریبا مخکې مې ویلې چې 800 ګرامه مساله 400 ګرامه تندوري مساله او 400 ګرامه قورمه مساله او 250 ګرامه تازه اوګه او 150 ګرامه شنه دانیا او 100 ګرامه تقریبا سرکه او 100 ګرامه چې کوم دی هغه یوازې غوړ دی کې اچو بس چې دا هغه به باندې هغه لواب جوړ شي او 1400 ګرامه د رومیان روب بس نور څه نه غواړې او مالګه مالګه تقریبا 250 ګرامه او ډېر اسانه عادي طریقه ده بس دغه لواب ورکو نور دیګ ته کته کوو دیګ کېږدو تقریبا 300 روسیې راکته کوو خو د دیګ ښه والی دا راکړه چېرته مثلا المونیم وي چې لاندې د دیګ بیخ ته المونیم ورکول شي او سر ته هم ورکولی شي نور سوځي نه او 300 روسیې راکته کې داسې به وي له خیر سره انشاءالله چې هغه به هم بیا دوی وګوري که نه چې څنګه ده او وریجې باید یو سات خښتې وي نه چې مثلا په اور باندې دم نه وي خالي یو سات مخکې خښتې کی او وچ وریجې به راواخلي وریجې کې به لږ تازه ممیز او زیره بس دا به ورګډه کې تی به د خېټې مابین ته ورو ولیدې پسه د درې ساعته لپاره هو اور به یې ډېر کم وي چې تیز نه وي پسې اور ورې په شرط چې ډېر نرم وي ډېر تیز نه وي که چېرته ډېر تیز وي بیا پسه چې کوم ده غوښه شخ راځي ځکه په زوره پخېږي که نه باید موږ یې په کراره په نرمښت باندې پخه کړو نو نرم یې په دې خاطر پخو چې هغه به یې کم وي اور به یې کم وي شرط به یې دا وي صحیح ده نو اوس داسې وکړو د المونیم به یې سر ته ورکړو مواجي صاحب به یې سر ته ورکړو حاجي صاحب ته زحمت نه کېږي د المونیم به یې سر ته ورکړو پکې به له خیره سره انشاءالله پسه خو تاسو ولیده چې پسه موږ څنګه مواد چې کوم دي هغه موږ څنګه برابر کړو تیار مو کړو او مساله مو ورکړله نو اوس هم دیګ باندې خیره دیګ باندې تقریبا یو دوه ساعتې وتلي دي نو اوس راغلی یم ځوانانو ته څنګ
دوی غواړي چې سلاد جوړ کړي او سلاد به انشاءالله له خیره سره شي ډېر ژر پخی تیار شي. ظاهر جان ده، مصطفی جان ده، دواړه اختري هر هغه دوستان چې غواړي چې کله څه په دې کې کېږي نو لومړی مې ویل چې درې ساعته وخت نیسي. نو کله چې داسې تپونه وکړل داسې ګوره تپ کوي بیا تپ نه سي، کله کله لږ ذره اوبه ترې راڅڅېږي، یعنې دا معنا چې یو ساعت وروسته تیار ده. خو شرط به دا وي چې اور به ډېر پسې کم وي، ډېر کم اور به پسې وي. چې اور دې تیز نه شي، که چېرته اور تیر شو نو بیا سوځي. سر به کیلو شلک زره گرم شي کنه واخلې دې په سر باندې وکی چې گرم شي ورته کنه صحیح ده کنه. 15 دقیقې وروسته په خیر سره ډوړې تل ریکو او دې دیک سر جګو او په سبا له خیر ان شاء الله چې بیخي داسې وي چې بیخي جوړ بوي اډو کې چېونی سي کنه پورته کې هغه خبره کته زړیږي. هر څه په خیر سره تیار دی، یوازې پسه پاتې ده چې سر یې لوڅ کړو او پسه راواخلو. راځئ بسم الله الرحمن الرحیم. واځئ په خیر سره یار، لاته پکې برکت واچه. حاجي صاحب څه شو؟ د دې درې ساعته او 15 دقیقې وتلې دي تقریبا. نو اوس له خیر سره د دې سر پورته کوو، ګورو چې پسه به څنګه راغلی. یا بسم الله الرحمن الرحیم، یا بسم الله الرحمن الرحیم، یا بسم الله الرحمن الرحیم. اکامل تر اوس را نږدې کړه، تر اوړه را نږدې کړه. راځه وینې دا پخې چې کله پکې کار شوې دا معنا چې پوخ ده. وینې پوختې ته خالي پوختې و ځکه سکلیټ پوخ ده کنه. یو ورته به هغه کو دیک مکمل وي، دیک به مکمل وي. سو ټول دیک دو کنه او هو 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 بيخي دا سخنينه ده کنه. دا ګورته ده